د مینا ټي وي چینل درنو کتونکو سلام ستړي مشئ وخت مو پخیر. د دې ساعت خبرې ټولګي ته ښه راغلاست. زه مینا افغان یم. د نښتې ځای ته د حقیقت موندونکي پلاوي پر لیږلو د افغانستان او ایران موافقه. د افغانستان او ایران په پوله کې له پرونۍ نښتې وروسته دواړو خواو موافقه وکړه چې د حقیقت د موندلو یا معلومولو لپاره سیمې ته ګډ پلاوی ولېږي. د افغانستان د نیمروز ولایت د کنک ولسوالۍ په سرحدي سیمه کې د پرون ماسپښین په نښته کې لږ تر لږه 2 ایراني او یو طالب پوله ساتی وژل شوي او یو شمېر نور ټپیان شوي دي. ایران وایي دا نښته د ساسولي حاتم او مککي د کلیو په شاوخوا کې شوي او په لړ کې له درنو او سپکو وسلو کار اخیستل شوی دی. خو ایران وایي چې له توغندۍ کار نه دی اخیستی. له نښتې وروسته د افغانستان او ایران د سفارتونو او د دوو خواو د دفاع وزارتونو ترمنځ تماسونه نیول شوي او د ایران د سرحدي ځواکونو قمندانۍ وایي چې په دې نښته کې د دوی یو پوله ساتی وژل شوی او 2 نور ټپیان شوي دي. خو د ایران د فرنټ پیج په شمول ځینو ایراني رسنیو ویلي چې 2 ایراني پوله ساتی وژل شوي دي. د ایران د ځمکنیو قواو مشر امیر کیومارس حیدري او ورسره یو شمېر نور لوړپوړي پوځي او امنیتي چارواکو د افغانستان او ایران ترمنځ له سرحدي سیمو لیدنه کړې. تصنیم خبري اژانس د ایران د ځمکنیو قواو د مشر له قوله لیکلي اوس په سیمه کې وضعیت آرام دی، خو د تېرې نښتې پړه یې پر طالبان واچولې ده. د طالبانو حکومت د دفاع وزارت بیا پرون ایراني لوري د نښتې په پیل تورن کړي وه. د نیمروز د کنک ولسوالۍ په سرحدي سیمه کې پرونۍ نښته داسې مهال وشوه چې په کابل کې د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت سرپرست په افغانستان کې د ایران د سرپرست حسن کاظمي قومي سره لیدنه کې د دواړو خواو په همغږۍ د سرحدي سیمو په مدیریت ټینګار کړی و. ترڅنګ یې تېره اونۍ د ایران یو پوړی پوځي پلاوی 2 ورځې په کابل کې و چې یو مهم بحث یې د افغانستان او ایران ترمنځ د سرحدي سیمو امنیتي خوندیتوب و. د یادونې ده چې ایراني او طالب ځواکونو له دې وړاندې هم څو ځله سره نښتې کړي. هغه مهال یې هم خپلمنځي جګړو دواړو لورو ته مرګ ژوبله اړولې وه. شهباز شریف د عافیه صدیقي آزادولو لپاره پلاوی لیږي په داسې حال کې چې عمران خان د ریاست مدینې دعوه کولې او ګل خانانو هغه د اسلامي نړۍ رهبر بللو، خو د عافیه صدیقي د خلاصولو لپاره هیڅ اقدام ونه کړ. خو شهباز شریف یې بیا د آزادولو لپاره ملا تړلې. عافیه صدیقه د لیدنې او خلاصون لپاره له پاکستانه 3 کسیز ټیم تللی چې پکې د نوموړي خور فوزیه صدیقي، مشتاق احمد خان او بریتانوي وکیل کلایوم اسمیت شامل دي. د تورخم له لارې د کډوالو راستنېدنه ډیره شوې ده. د تورخم بندر مسؤلین وایي چې له پاکستان څخه هره ورځ له 100 ته 80 کورنۍ د تورخم له لارې هیواد ته راستنېږي چې په تیرو 2 میاشتو کې د راستنو شوو کډوالو کورنیو شمېر 2800 ته رسېدلی دی. مسؤلین زیاتوي چې راستانه شوي کډوال په ننګرهار، کونړ، لغمان، لوګر، ارزګان، کندوز، هلمند او نورو ولایتونو کې ځای پر ځای شوي دي. د تورخم بندر د انتقالاتو امیر محمد بخت جمال ګوهر د تورخم بندر له لارې له پاکستان څخه د افغان کډوالو راستنېدو لړۍ د چټکوالي لاملونه په هیواد کې د سرتاسري امنیت ټینګښت، د هغوی ستونزو ته پر وخت رسېدنه او کډوالو ته د کاري زمینې برابرېدل په ګوته کړي دي. نواز شریف د خبرو په اړه د عمران خان غوښتنه رد کړه. د پاکستان واکمن حکومت او د ائتلافي حکومت ګوندي رهبري نواز شریف د مخکني صدراعظم عمران خان هغه غوښتنه رد کړې چې حکومت سره یې د خبرو په اړه کړې ده. عمران خان په یوې اعلامیه کې د خبرو لپاره وار د مخه یو 2 کسیز پلاوی هم اعلان کړی و. ویلي و چې حکومت سره خبرې کوي. د پاکستان د مسلم لیگ نواز ګوند مشر نواز شریف بیا ویلي دي چې خبرې له سیاستوالو سره کېږي، خو عمران خان او پلویانو یې ځانونه د حکومت ضد لاریونونو پر مهال ترهګر ثابت کړي دي. د پاکستان د مرکزی حکومت یو وزیر هم ویلي چې عمران خان د خبرو فرصت له لاسه ورکړی. په عین حال کې د پاکستان حکومت د عمران خان د حکومت د یو شمېر مهمو وزیرانو سیاسي پاسپورتونه لغوه کړي چې په دې ډول یې بهر ته د سفرونو مخه نیول شوې ده. د عمران خان له تحریک انصاف ګوند سره د ګوند د مهمو څیرو د پریکون لړۍ هم چټکه روانه ده. د پاکستان حکومت د نوموړي ګوند د غیر قانوني اعلانونو پړاوونه هم پیل کړي چې له دغه ګوند د ډیرو خلکو د پریکون سبب شوي. د ننګرهار د ملکي هوایي ډګر ترمینل پرانیستل شو. د رسنیو دفتر په یوې خبرپاڼه کې د مرستیال والي حواله باندې ویلي دي چې د ملکي هوایي ډګر ترمینل په ټولو اړینو مسایلو یا وسایلو سنبال او دغه هوایي ډګر به په بشپړ ډول الوتنو ته چمتو دی.
د هیواد په 19 ولایتونو کې د بارانونو او سیلابونو وړاندوینه. د طالبانو تر مدیریت لاندې د هوا پیژندنې ادارې د هیواد په 19 ولایتونو کې د تندر، تیز باد، سیلابونو او د ورښتونو وړاندوینه کړې ده. د طالبانو تر مدیریت لاندې د هوا پیژندنې ادارې نن یکشنبه د غبرګولي په 9 په یوې خبرپاڼه کې لیکلي چې دا وړاندوینه سبا او بله ورځ د غبرګولي په 8 او 9 په کابل، پروان، کاپیسا، پنجشیر، بدخشان، نورستان، کونړ، لغمان، ننګرهار، لوګر، پکتیا، خوست، پکتیکا، زابل، غزني، میدان، وردګ، بامیان، دایکنډي او د سالنګونو په ګډون په یادو ولایتونو کې شوې ده. د دې ادارې په وینا د ورښت اندازه به په بېلابېلو ځایونو کې له 10 تر 30 ملي مترو پورې وي. دا په داسې حال کې ده چې پرون د طالبانو تر مدیریت لاندې د طبیعي پیښو پر وړاندې د مبارزې وزارت ویان شفیع الله رحیمي اعلان وکړ چې په تیره یوه میاشت کې د هیواد په 14 ولایتونو کې د طبیعي پیښو له امله 42 تنه مړه او 45 نور ټپیان شوي دي. ایران حکومت د اوکراین د ولسمشر ولادیمیر زیلنسکي څرګندونو ته غبرګون وښود. ایران وایي پر ایران دا تور پورې کول چې د اوکراین په جګړه کې روسیه په وسلو سمبالوي د لویدیځ د پوځي او مالي ملاتړ جلبولو لپاره دی. د امریکا متحده ایالتونو او اروپایي ټولنې پر ایران د دغه هیواد د بې پیلوټ الوتکو د پروګرام له کبله بندیزونه لګولي دي. دوی ادعا کړې چې تهران مسکو ته پر اوکراین د یرغل پر مهال بې چلوونکي یا بې پیلوټ الوتکې یا هوایي وسایط ورکړي، خو تهران دا تور ردوي. ولسمشر زیلنسکي تیره چهارشنبه په خپله ورځنۍ وینا کې وویلي و له شرط څخه د تهران له ملاتړ انکار نشي کیدی. هغه له ایرانیانو په مستقیم ډول پوښتنه وکړه چې ولې غواړي د روسیې له ترور سره ملګري شي. په ځواب کې د ایران د بهرنیو چارو وزارت ویان ناصر کناني پرون وویل پر ایران د زیلنسکي د غلطو تورونو لګولو تکرار یو پروپاګنډ او د ایران پر خلاف له مطبوعاتي جګړې سره برابر ګڼل کیږي. ملګري ملتونه وایي له 28 میلیونه ډیر افغانان بشري مرستو ته اړتیا لري، په داسې حال کې چې د ملګرو ملتونو د اټکل له مخې په افغانستان کې شاوخوا 28.3 میلیونه وګړي بشري مرستو ته اړتیا لري او په دې ډله کې یوازې 6 میلیونه افغانان له قحطۍ څو ګامه لرې دي. نن په نړۍ کې د لوږې پر وړاندې د مبارزې ورځ نمانځل کیږي. د 2011 کال د مې په 28مه د لوږې د پروژې ټولنې دا ورځ په نړۍ کې د لوږې د له منځه وړلو د ورځې په توګه ونوموله. د ملګرو ملتونو د بیلابیلو ادارو او د نورو نړیوالو مرستندویو موسسو چارواکي وایي چې اوس مهال د افغانستان خلک د تیرو 16 لسیزو پرتله له بېسارې لوږې او بېوزلۍ سره لاس او ګریوان دي. د دې ساعت خبرونه تر همدې ځایه او تر بیا د خدای په امان ښې چارې ولرئ.